السلام علیکم عزت منو چې د منګل دویمه خزه څوک څه غواړی چې پوه شئ نو زمونږ دا ویډیو د سر تر اخره پورې ګورئ تاسو ته به پوره معلومات در ورسېږي د دې معلومات په مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ حتما داسې زمونږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ باقي اوسه د ټلۍ نشانې وښایئ چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي که د منګل دوستانو دویم واده کړی دی او که دا دروغ دی د منګل د واده ټول معلومات او د ښځې د خولې خبرې په دې ویډیو کې وګورئ چې څه یې ویلي دي د منګل دا خبر د سره ځکه شریک کوم چې د هغه په باره کې دا خبرې تیزو سره روان دي چې منګل یعنې دویم واده کړی دی او تاسو حقیقت په خپلو سترګو باندې وګورئ دوستانو چې حقیقت راځي نو دروغ به ټوله دنیا ورانه کړی وي عزتمنو یو څو ورځې مخکې د منګل د دویم د واده په باره کې خبرونه ډېر تیزو سره روان وو خلکو همدا فکر کوو چې منګل یعنې دویم واده کړی دی خو منګل تر اوسه پورې څه نه ویلي خو منګل اخره خپله خاموشي ماته کړه او ویې ویلي د منګل نه خلکو غوښتنه کړې ده چې یعنې تا دویم واده د رښتینو کړی دی خو منګل ویلي چې ما تر اوسه پورې د دویم واده فکر هم نه دی کړی زه واده کوم ځکه چې په زندګۍ کې خلک یو واده کوي دوه نه کوي زما یو واده صرف نغمې سره شوی او د نغمې نه بل چا سره زه یعنې واده نه کوم نه به یې وکړم کوم چېرې ما دویم واده وکړو دا زما د نغمې سره بې وفایي ده منم چې نغمې دویم واده وکړو هغه ما سره بې وفایي وکړه خو زه نه غواړم چې زه نغمې سره بې وفایي وکړم چې خلکو زما هغه د تصویرانو په باره کې غوښتنه کړې ده هغه تصویران زه تلم زما د ملګري د واده دغه د شادي خال تصویران دي او دا ما هغه ته ملګري راته ویلي چې دې شادي خال دې په کارونو سره دې سیرو سره ودرېږه دې سره زه تاله تصویران وباسم هغه تصویران زما ملګري راواغېستل او شیر یې کړل یو څو ګنټې پس چې مې وکتل نو خلکو ورباندې ویډیوګانې سازې کړې وې خلکو راته کمنټونو کې لیکلي وو چې منګل دویم واده دی مبارک شه واده ستا چا سره شوی دی خو نن منګل خپل حقیقت ښکاره کړو چې زما واده نه دی شوی عزتمنو دا اوس زموږ د سره د منګل د دویم د واده په باره کې نننۍ معلوم مینهوالو که تاسو که څه غوښتنه غواړئ د څه معلومات په باره کې حتمن موږ ته لاندې کمنټ کې ولیکئ نو موږ به تاسو ته نوي معلومات دپاره عزتمنو زموږ نننۍ معلومات د دې ځې پورې کوم معلومات هم خوښ شوي وي حتمن د سره ویډیو د سره لایک کړئ چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې اوسه د ټلۍ نشان وواهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.